اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د دې ډېرې برکتی غونډې، د دې ډېرې کمپوز او ډیسپلن مشاعرې، صدر محفل زما ملګری شیخ شوکت ایاز صاحب، چې زه اکثر وامه چې دا زمونږ د پښتو ژبې مشتاق احمد یوسفی دی، هغه هم پښتونو خو نسلا پښتونو، او دا د پښتو ژبې مشتاق احمد یوسفی دی. او دا عجیبه خبره وه چې برق صاحب ساډوب شه بیمار ومو، نو دا ښه وه. خلک وایي که نه رور پرور نه کیږي، دوه مزاح نگار اړو یو ځای په کار نو د هغه دا تک ښه و، ځکه چې برق صاحب چې دی نو د دې زما په نظر دی طنز نگار دی ډېر لوی، او دا طنز نگار چې نو دی په دې هدف باندې چکونه لګوي، او دا چې کوم ناست دی زموږ صدر محفل نو دی مزاح نگار ډېر لوی دی، دا خلک تخنئ دی پې چکونه نه لګوي. بہرحال صدر محفل صاحب زمونگا استاد پروفیسر ڈاکٹر یار محمد محموم صاحب، پروفیسر ڈاکٹر اعجاز خٹک صاحب، قربا زمونگ سرپرست اعلیٰ پروفیسر میں افتخار حسین شاہ صاحب، چنن دور دا سے دے چی کراؤڈ چی دے نو دا دور نہ میٹر گئی چی خلق سمر راغل دے گوچ دلتا دا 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 غونڈبا دا مقدار پلیا سر کمزوری بھی خود معیار پلیا سر دا ڈیر زیات اوچتا دا معیار پلیا سر پدی کے ڈیر زیات رنگا رنگی دا تنوع دے پکلا، یعنی دا میڈیسن ڈاکٹران او شاعران چ دوال خبری دی پکلا، یعنی ٹو ان ون اگ پکیم ناستی زمونگ دا جب ڈیر لوئے مزاح نگار او بل خوشحال شناس منگ سر زمونگ استاز د دین علاوه برق صاحب هم د دې عیسه پاتې و لاړو. نور زموږ چې کوم ما چې دا کوم شاعران واورېدل ډېره ښه شاعري وشوه. زه کوشش کوم چې دا خبرې زر راغونډې کړم. لومبی خدا ده چې برق صاحب یو خبره وکړه چې د مشاعرې روایت په مشرق کې دی، په مغرب کې نشته. نو زه د شاعرانو ملګرو ته وایم چې تاسو زړه مخکته پورته کوئ. داسې ده چې مشرق مشرق تے او مغرب مغرب تے. پا مغرب کی چاگئی دا کمزین شورو کئی نو تراغی پوری چو منگ رسو نو اکثر پا کسر خوڑا لے چی کمزین آگئی شورو کئی دا مینے منگ چی آگئی چی کمزین آگ سنگ شورو کئی تاسو بلی دلی پا سکرین تراغی پوری چو منگ رسو نو منگ پا کی اکثر سر خوڑا لے. نو زما خیال لے چی دا مشرق او دا مغرب تکابل پا دیا والا ندی کول پکار. دل تخپل د روحانیت ام دا مرکز دے، لکه شپاک احمد وای چې ما کله اٹلی کې یو صوفی سره ملاقات وکړو، هغه زه په کور کې میلمه کړم. نو ما ورته وی چې ما له سکون په کار دی، هغه هلته کې استاد و، هغه ماته وی چې ته د کوم ځای نه راغلی وې. ما ورته وی زه د هندوستان نه. نو وی خطه د خواجه غریب نواز رحمت الله علیه د غیږ نه راغلی او ما ماده پرست څخه سکون ګورې. نو دا د روحانیت مرکز دی. دا چې کوم دی نو د کلچر غیګه ده او دا د روایاتو غیګه ده. زمونږ ځان له ژوند دی، خپل انداز دی. مونږ به د نړیوال کلي حصه یو، خو مونږ به زه اکثر دې ملګرو ته وایم چې مونږ به د پرون په غیږ کې د نن په لار سبا ته ځو. که چېرته زمونږ د ځوانانو په سر به د لا اله تاجي، د هغوی په یو لاس کې به پښتو پښتونولي وي او په بل لاس کې به روح اثر وي. که دې کې یو شی هم نه وي، نو دغه ځوانان به زمونږ نمایندګي نشي کولی په ګلوبل ویلج کې یا په نړیوال کلی کې. څومره پورې چې د دې خبرې تعلق ته چې شاعري په شاعرۍ کې د مینې د محبت د شونډو د زلفو خبره، نو زه دا درخواست کوم چې زما یو شعر دی، زه به تاسو سره شریک کوم، چې د ګل او د بلبل کیسه زړه ده خو خوږه ده. د ګل او د بلبل کیسه زړه ده خو خوږه ده. د بم او د بارود کیسه تازه ده خو ترخه ده. دا سې ده چې د شاعرۍ آرټ یا د زیبا هنرونو مقصد، بنیادی مقصد، انسان لا ښایست ورکول، ښکلا ورکول، کائنات کې رنګینی پیدا کول، او د کائنات هغه ښایست او حسن که دا ژوند پروډکشن دی نو آرټ ری پروډکشن دی، دا نور ښایسته کول، دا نور بڼول. ځکه اقبال خدای پاک ته وایي چې تو شبه فریدی چراغ فریدم، بیابان و کوه سار و راغا فریدی من باغا فریدم، منانم ما ویو پی جنا، منانم که از سنگ آئی نسازم، منانم که از زهر نوشی نسازم. مطلب داده چی تخلیق چی ده خلیل جبران وی چی زه آغا ربا پیم چی ده قوت کل لاس میٹنگوی.
خوشحال بابا وای چې د خوشحال خټک له عشق گفتگو شي چې په لوخي کې سوي هغه ته توی شي. شاعري هر سړی چې دی هغه د خپل د هغه د لاشعور په ډسبین کې څه پراته دي، هغه سره څه شوي دي، څنګه شوي دي، څنګه محسوسوي، هغه د عمر په کم یو پړاو باندې ولاړ دی، نو هغه به هغه خپل دردونه، خپلې تجربې، خپل مشاهدات په هغه کې دننه چې کوم حادثې هغه سره شوي دي، کوم واقعات، کوم حالات، کم قسمه حادثات، نو دا هغه تخیل، دا هغه امیجینیشن به هغه کمپوز کوي او د دغه لطیف احساسات په د کثیب الفاظو جامې ته ورکوي. او دا یاد ساتئ، خلیل جبران وای وای دا شاعران چې دي کنه، دا د مغموم صاحب دي په شان خلق په دی باندې وای دا ماروخان ځکه ډیر زیات مهین وي چې دا ټولنې چې انساني ټولنه خیسته خلکو ته او ځوانانو او جینکو ته دا حق نه ورکوي چې هغوی خپل جذبات او احساسات بیان کړي. هغه ته دیوالونه وایي، نو هغه چې شاعري ولولي نو هغه وایي چې هغه احساسات، هغه دردونه، هغه تکلیفونه چې ما ته معاشرې اجازت نه راکو د شاعر هغه امر کړی دي. زه خو د ده په شاعرۍ کې امر شوی یم، نو دا چې کومه شاعري وي، که د ګل او د بلبل شاعري وي، که د شونډو او د زلفو شاعري وي، نو دا هم ټولنه پولایټ کوي، نرمه کوي، ډیسینټ کوي، یې مهذب کوي. یې انساني ټولنه ګوره، تلونکي راتلونکي سیاستدانان مخکې نه بوزي، انساني سویلایزیشن چې دی دا آرټ او زیبا هنرونه مخکې بوزي. اوس دا بله خبره ده چې یو ټولنه کې ضرورت ته څه دی، نو که یو ټولنه کې ایلیا ایهنبرګ وایي، دې ځای خبر راټولوم چې که چیرې دا ضروري نه ده چې یو شاعر دې د راتلونکو زرو کالو دپاره ولیکي، هغه دې د یوې لحظې دپاره ولیکي، د یو لمحې دپاره، خو که دغه لمحه، دغه لحظه کې د ده د کام تقدیر بدلیږي، نو چې دی پکې خپله برخه واچوي. دا بله خبره ده چې دا یو هنر هم دی، او دا هنر د کام په ښېګړه ځکه استعمالول پکار وي چې چرته د بدلون ضرورت وي، چرته د انقلاب ضرورت وي، چرته معروضي حالات د بدلون تقاضا کوي، نو پکار ده چې شاعر د مینې، محبت او د زلفو او د شونډو خبره هم وکړي، خو هغه بدلون په حواله باندې هم هغه خبره وکړي، یعنی هغه دغه ماحول غلام نه شي. که چیرې دی د ماحول عکاسي کوي، خو دا انسان دی، ټیک ده، خو که د دغه ماحول غلام شي، نو دی بیا قابل مذمت دی. نو دا خبره ده چې دا په خپل ځای ټیک ده چې یو ماشوم اوږی، ډیر زیات اوږی، دا هغه لکه هغه کوترو رولی، او هغه ماشوم ته ته د انګورو یو غنچه مخې ته کې، او هغه ماشوم په خاپوړو یا په خړپوسو را روان شي، او چې هغه هغه انګورو هغه غنچه باندې چک ولګوي، او هغه د ربر وي، نو تاسو سوچ وکړئ چې هغه ته به څومره درد او کرب ملاویږي. نو کومه معاشره کې چې د مزاحمتي ادب ضرورت وي، د مذمتي ادب، نو باید چې هلته دې ولیکل شي، او هغه به پخپله لیکل شي، شاعرانو نه به هغه روح اثر تقاضا کوي. خو د هغې دا مطلب نه دی چې د ښایست او د ښکلا کار دې ونه شي، د هغې دا خبره مطلب نه دی چې د مینې غوندې یونیورسل جذبې په قیمت تې وشي. مینه خو مینه ده، مینه یو یونیورسل جذبه ده، او مینه چې څومره ډیره خوره شي، د مینې بدترین شکل د نفرت د خوبصورت ترین شکل نښه دی. د مینې بدترین شکل زه تاسو په خیر ده بیا سوچ وکړئ ځان له، د مینې بدترین شکل د نفرت د خوبصورت ترین شکل نښه دی. نو شاعران زمونږ د کلتور، زمونږ د روایاتو، زمونږ د تهذیب کسټوډین دي، د دوی اظهار هم کوي، د دوی حفاظت هم کوي. او دا چې کوم دا نغمې او دا سندرې چې خورېږي په دې فضا کې، دا به ټولې دنیا ته رسي. اوس خو د آډینس هم دومره اهمیت نشته، ټیک ته چې مونږ شاعران یو. داسې یو ځل یې شیو چې د سرجي دي په ایډوارډ کالج کې مشاعره کړې وه، نو اخیر کې چې دی نو صرف الکان ټول لړل، صرف مونږ شاعران ادیبان پاتې شو. ډاکټر اسرار صاحب په مشرۍ کې، نو هغه چې څنګه راغلی اوس خو خپلو کې یو کنه، هر څه به وایو. نو دا خو لاخه ده چې خپلو کې یو، هر څه به وایو. مطلب دا ده چې اوس نن د دې خبرې هم دومره اهمیت نشته. ښه خبره ده چې ولسي مشاعرې هم وشي، خو دا چونکې ړومبۍ مشاعره وه او دا خصوصي مشاعره ده، ولسي نه ده. بله مشاعره چې کېږي انشاءالله، نو هغه به بیا ولسي مشاعره وي، هغه به په ضروري چې دې ځای دې وشي، هغه دی فورم په د پبو په یو حجره کې هم کولی شي په ولسي کچ باندې. او داسې به دا ورو ورو به دا سفر رواني. او زه خو ډېر زیات خوشحاله یم، مطمئن یم، او ډېره مزه وکړه، ډېره ښه ویرایټي. بابا چې کوم ما داس وخت چې هغه خپل کلام اورو، نو ما ته هغه خپله زړه خبره بیا یاده شوه. زمونږ په کلي کې د عباس ماما یو مشر سړی و، د ده نه ډېر مشر و، او ډېر زیات کمزور او ټپ ټیپو، دا پختی پکې ښکارېدې. نو هغه به چې کله ړومبۍ کباب کبابي و، نو چې ړومبۍ کباب پرې غورځو، نو یو ډېره اوچته چغه بې واله، ډېر مست و. نو
یو زلی چغه والا یو همزول ناستو داس غلی غوند ناستو په دغه کې په اجره کې ناغوت وای اب د اجره سر ته چې دنو کباب کړي لګو ورته وای سي دباس بوډا سړی بس کوي چې تډیر مضبوطه چغه وای چې تصاب دنه بګی وزي او کساد نینو بل سبر نه وزي انو سي دباس ما مو ته مخ را واړو وی پنجره زړه د خطوتی په ځوان دی نو د دې شاعرانو دا کمالم دی چې پنجره زړې دي خطوتیان په ګلا ځوانان دي او دا د مینې او د محبت او د امید کار کوي هغه سړی چې تشه مایوسی خوري هغه سړی چې تشه ناامیدی خوري هغه یو وسوسه پیسو دورې ناشته هغه نه دی په کار حرکت حرارت حرکت حرارت مستی صحتمند مستی دا چې بیانې دا خو زموږ نماینده دی په دې دور کې نو زه ډاکټر صاحب ته ټولو ملګرو ته مبارکي وایم شاعرانو ته وایم او داسې عجز چې په تخیل باندې مالدار دی مونږ واورېده تاسو هم ټولو واورېده چې داسې عجزان دی خدای ډیر کړي په پښتنو کې نو ډیر خوند یې وکړ ډیره مزه یې وکړه او زه به صرف نمبر تیر کړم چونکې زما دې مشرانو ته پته ده چې زه شاعر نه یم خو که نه یم نو څه خبره ده نمبر خو تیرولی شم یو څو شعرونه به تاسو سره شریک کړم چې د فکرونو اندېښنه کې څومره زور دی د فکرونو اندېښنه کې څومره زور دی په جنون او په جذبه کې څومره زور دی او یو هوښیار راته په غوږ کې داسې ووایي په خوږه پسته لهجه کې څومره زور دی او دا تپوس د چا بوډا سړي نه وکړه د وختونو تنسته کې څومره زور دی او د میوند میدان ګواه د دې خبرې د پښتو یوه ټپه کې څومره زور دی او د وختونو ګزارونه دي او دا ده د پښتون نره سینه کې څومره زور دی او په خندا دې راته ووي کور ته راشه ستا د خولې دغه رازه کې څومره زور دی او ستا مینه سپینې ګیرې هیره نه کړه د وصال په هغه شپه کې څومره زور دی یو جهان مننه السلام علیکم